الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل لله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثيل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون
لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الكلام القرآن كلام الله وخرج منه ہم کو مٹا سکے یہ زمانہ میں دم نہیں ہم کو مٹا سکے یہ زمانہ میں دم نہیں ہم سے زمانہ خود ہے زمانے سے ہم نہیں ہزار برق گرے لاکھوں آندیاں اٹھیں ہزار برق گرے لاکھ آندیاں اٹھیں وہ پھول کھل کے رہیں گے جو کھلنے والے ہیں سرفروشی کے تمنا اب ہمارے دل میں ہے سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے ساحل کے سکون سے کسے انکار ہے لیکن ساحل کے سکون سے کسے انکار ہے لیکن طوفان سے لڑنے میں مزہ اور ہی کچھ ہے دنیا میں احترام کے لائق ہیں جتنے لوگ دنیا میں احترام کے لائق ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر ایک اللہ کے بعد شیخ القرآن مولانا محمد نظیف مرحوم رحمہ اللہ د باغ گلانو دا کم باغ چنن پ نظر رازی باغبان ہے رول پکار ندی د دے باغ ابتدا حق شخصیت کڑے وا چدڑیر سادگے نبے واسکٹ پیو مٹ اچولے ہو د دے باغ ابتدا حق سڑی کڑے وا چہغ اللہ ترب وی او دو قرآن خدمت کو د دنیا د امیرانو پا دربار کے بچانوی لی دلے اللہ دے کرڑون رحمتن اولی گی دہاغ پروح باندے امین ہوائے کر دہاغ پا اولاد او دہاغ پا نسب کے وحید علی شکریہ ادا کوم چه دا قرآن نوم آغستلو والاو خلقو دا قرآن پا نوم خلقو راتو لولو والاو خلقو دا قرآن پا نوم تنظیمونو جڑولو والا خلقو دا قرآن پا نوم جانتا مولا و امیر و سیکرٹری ویلو والا خلقو
نن د دې قران کریم لار نه ولوا سخت الزامات او درخواستونه ور کړیو او په دې مظلوم کتاب باندې پسپینو جامو کې ډاکه اچولوا او د دې قران د بندونی مضبوط صد باب کړو. لیکن مرد مجاهد بطل حریت حاجی متولی خان گل سعید وحید علی صاحب او هر هغه سړی چې چا هم د دې جلسې او د مدرسې د دې پروګرام په انعقاد کې منډه والې ده، محنت یې کړې ده او په قرآن باندې د پابندۍ سوچ هم نه دی منلی، هغو ټولو ته مبارکباد هم وایم او الله دې په هغوی رحمتونه ولیږي. په آخر کې د سماری قوم چې دا رښتیا په قرآن مین خلق دی، دا رښتیا په دین مین خلق دی چې په دې توره شپه په سختو حالاتو کې مضبوطو پراپیګنډو باوجود دا نن د الله جل جلاله د آسمان لاندې د الله جل جلاله کتاب اورېدلو ته راغلي دي. زما د طرف نه دغه خلق او د دوی دا سوچ او د دوی غیرت او د دوی ایمان زنده باد. بقایا خبرې د انسان او د مخلوق نه کو، اوس به خبره وکړو د الله د کتاب او د قرآن. پښتون قومه د سماریو غیور قومه په تمام کائنات کې ډیر دینونه دي، هر دین او د هر مذهب داعیان په مختلفو الفاظو خلقو لا خپل دین طرف ته دعوت ورکوي. هر داعی د خپل مذهب او د دین خوبیان خلقو ته ښایي او ډیر داعیان د خپل مذهب په بلبوتی او د دین په بلبوتی قوم نه مالونه ټولی او د خپل دین او د مذهب په نوم باندې خپل ټرستونه چلی، تنظیمونه چلی، مقصد یې خپل دین نه، مقصد یې د الله کتاب یا د الله دین خورول نه، مقصد یې خپل تنظیم خورول وي، خپل منشور خورول وي، خپل پروګرام چلول وي، خو د شوکیس په طور د خپل دین خوبیان مختکی. دا مسلمان دا غیور عوام هر مولا تا مخامخ ناستی په تیاره کې جلسوي دا خلق حاضر وي، کپو د تورې جنډې لاندې جلسوي دا خلق د الله د دین دا اورېدو په نیت حاضر وي، که د شنې جنډې وي، که د زیړې وي، که د خړې وي، که مزل ډیر وي، که مزل لږ وي، او که خطری وي او که تیاری وي، دا عوام هر ځای ته ځان رسوي. د دوی مقصد د چا حاصلول دي؟ په زور وایه د عوامو نیت او مقصد د چا حاصلول دي؟ دومره آواز پکار دی چې کم از کم ما تر ورسی، ستاسو مقصد د چا حاصلول دي؟ نو راځه چې نن د هغه رب العالمین او د هغه د بندگانو خبره وکړو. ډیر دنیا ستړې شو، دا عوام پتلو راتلو ستړې شو،
بوډاګان پکې زاړه شول، ځوانان پکې ځوانان شول، وړ پکې ژڼي شول، ډېرو خلقو دنیا نا سفر وک، ولی تر اوسه پورې نه چاته الله ملاوش، نه چاته کتاب الله ملاوش، نه چا تعلق رب سره جوړ شو، نه څوک د مسلې په خلاصه باندې پوه شول. همیشه دا واوري یو جنډې لاندې وی چې منګه جنتیان یو، دا نور ټول جهنمیان دي. بیا چې د بلې جنډې ته لاړ شو هغه وی چې دا منګ چې څه ویو دا حق دي، دا نور ټول تباه دي. په ایمان وایا سمر یو والا دا سدا او کندا. جواب کې مصر نشته. په ایمان وایا دا سدا او کندا. نن با حتمی خبرې وکو، نن با د جنگونو ختمولو خبرې وکو، نن با د جګړو غوڅولو خبرې وکو، نن با الله ته د رسېدلو خبرې وکو، نن با د بندگانو د پرېښودلو خبرې وکو، نن با د امیرانو د پرېښودلو خبرې وکو، نن با د تنظیمونو د پرېښودو خبرې وکو، نن با د الله د ګټلو خبرې وکو. منګ به څوک ګټو، منګ به څوک منو، منګ به څوک خپلول غواړو، منګ به د چا راضی کول غواړو. عزیزانو، درنګ سات له مرګ دی. انور حیات شهید چې بل ورځ مړ شه زوړو، جواب راکې د سلو کالو، د پنځوسو کالو. ستاسو کلی کې نوجوانان مري که نه مري؟ منګ تاسو مړی دی شو که نه شو مړی دی؟ یاد وساته درنګ سات له مرګ دی. بجلی ګرم ولانا دی الله وبخي، هغه به وی چې عوام د بیزی بچی دی چې څوک ورته شینډکی ونیسي دوی ورپسې بین بین کوي. نن الله سره عهد وکه، ربا منګ نن نه بعد د بیزی بچی په زور وای، ربا نن نه بعد منګ د بیزی بچی هر چا پسې د بین بین کولو والا لگ پزور وای، د زمکی خدایانو د منلو والا. د دې مطلب دا دی چې د زمکی خدایان منو، څوک چې منی لاس پورته کړه، نو چې نه یې منې خولې مو ماتې دي. چې په زوره ووایه چې د شیطان کم از کم د دیوال نه خو واوړي که نه، چې اوس درته څوک وایي چې مفتي منیر شاکر، نو زنده باد دومره وایه چې اودس مو ورسره ماتېږي، ځکه چې دا ناروا دي. او چې کله درته د الله خبره څوک کوي، ته دومره زیات خراب کړی شوی مسلمانه، ستا په ایمان دومره خرابه محنت خواري شوې ده چې د توحید کلمه ستا د خولې نه تیزه. لږ په زور وایا، نن نه بعد منګ د بیزی بچی نامړه. لږ په زور وایه، منګ د بیزی بچی منگا د زمکی د خدایانو منلو والا، منگا د مخلوق د منلو والا، منگ د بوتانو د منلو والا. اے خلقا منگ بنن نه بعد څوک منو، څوک برازی کو. حتمی خبر یو کې قرآن کریم یو اعلان کوي، اراده مشته چې حتمی خبرې او خوږې خبرې او ولاړې خبرې وکو. کنا دا مو خوښه ده چې بس هی هی ووایه چې خو خوشحاله شو او ښه شعرونه ووایه او بس چې ځو. کمه خبره مو خوښه ده؟ اوله مو خوښه ده که دویمه؟ اوله. دې کتاب سره عهد وکړه چې ربا منګ به څوک منو، لاندې به څوک منو،
اغن سوا او دغن سوا ببل سوک. قرآن کریم اعلان کئی اے د سمریو والا خلقو دل پہ بہت سارے تمنائیاں تمنائیں ابل رہی ہیں پھوٹ رہی ہیں کہ میں کہاں سے شروع کروں. قرآن کریم اعلان کئی لا یمسہ الا المطہرون. قرآن کریم زما استا رب العالمین بڑے میٹھے انداز میں بڑے صاف آواز کے ساتھ بابانگ دہل اعلان کرتے ہیں لا یمسہ الا المطہرون. اللہ جل جلالہ فرمائی اس قرآن کی سمجھ کی طرف, اس قرآن کریم کے فہم میں صرف وہ لوگ آگے جائیں گے جن کا ذہن تمام غیر اللہ سے پاک ہوگا. وہی چت تمرا لوئے ملما واکور تبیائی چت دومرا لوئے ملما واکور تبیائی اول غول دی صفا کا لخشا کا. قرآن کریم اعلان کئی لا یمسہ الا المطہرون. اے خلقا چتر چو پوری دزڑن غیر اللہ استنوی بوتان دی استنوی شرکیات دی ختم کڑی نوی دی زڑن دی بابا نویستے دی زڑن دی بی بی نویستے دی زڑن دی معشوقا نویستے دی زڑن دی دنیا نویستے دی زڑن دی استازان نویستے دی زڑن دی لیڈران نویستے دی زڑن دی تنظیمونا نویستے دی زڑن دی قبرونا نویستے دی زڑن دی غمی نویستی دی زڑن دی توہمات نویستی دی زڑن دی د مخلوق لوی نویستی دی زڑن دی د انسانانو کمالات یستی نوی. اللہ فرمائی لا یمسہ الا المطہرون. قرآن تبرسائی صرف اور صرف دہغ خلق کی گی چہ دہغ زڑ صاف کڑے شوی متحرون. مسلمان زما خبرے دا گانو پا شکل وانورے داری واجی درس ندے دادمیاشت درس ندے داد رمضان رواجی درس نہ دے چھ وایا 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 وایا. مولانا صاحب کور کی دی شرعی پر دشتا ترزوی نہ مامازوی نہ ترورزوی نہ دی خزر پٹی گی نیر والا مستاری وائچ کی دیرے گرے نہ خبرت. داد حق سڑی درس نہ دے دا چھ پا قرآن کی چوائی اگا بلان دی حق سے کئی. داد حق سڑی خبری دی چھے دا وئی چھے پا کائنات کے بل الہ نشتا نو حقا با دا دی سٹیج نا لان دے ہم بل سڑی تا وئی چھے تزما الہ خودے حاجت روا نئے. دا دا حقا سڑی بیان دے چھے وئی چھے مخلوق تا با پسترگو کستر گیا چھوے لا طاعت لی مخلوق فی معصیت الخالق. کم سڑے چھے دا اللہ دا حکم خلاف امرو کی دا غبا نمانے نو چھے دا سڑے کلور تخپل امیرو کبیرو استازو آئی چھے فلنی باندے بیان بند کا دا غبا سڑے دے چھے ورتوئی چھے زد دا خبر منلے نو تاسو دا سی ایماندار جوڑے دل غواڑے او کن نگواڑے لاس پورتا کے وعدے سارا ستڑی شو گلونو
دا عهد ولی اخلم زمنګ د مرګ او د ژوند پته نه لګي او زه په دې پوه شوی یم چې ټول عمر من خلقو له چغې ووالې خو خلق لا تر اوسه پورې هغه نران جوړ نشول کم نران چې قرآن غواړي موږ لا تر اوسه پورې د ځمکې د خلکو غلامان یو ما ته امیر صاحب ویلی دي ما ته شیخ صاحب ویلی دي ما ته استاد صاحب ویلی دي دا زمنګ د تنظیم سره نه دی دا زمنګ شیخ سره نه لګي اے مسلمانه ستا دی یو الله سره جوړوي د ځمکې تمامي دنیا سره د ستا بدی وي چې ستا الله سره جوړوي زه ستا غلام وم ستا چې الله سره جوړوي زه ستا ملګری وم ستا چې الله سره جوړوي زه تا سره خوا کې ولاړ وم تاسو به داسې کوئ که نه به کوئ لاسونه پورته کوئ کم دي لاسونه کیدای شي د چا نه وي بدی والا وطن دی د ډېرو خلکو به یم نه دا پته نه لګي مسلمانا عهدی خبری کو قرآن کریم ویلا یمسه الا المطهرون مطهر یاد و ساتا اسم مفعول پاک کڑے شوے څه مطلب هغه زړه ته به قرآن کوزیږي کم چا چې د خپل زړه نه غیر الله په زور وستی غیر الله خو زړه ته نه نوزی کنه نه نوزی مور زړه کې نه نوزی کنه نه نوزی پلار زړه ته کوزیږي کنه کوزیږي ښځه زړه ته کوزیږي کنه کوزیږي مال و دولت زړه ته کوزیږي کنه کوزیږي خو تبه د زړه نه وباسه د تنظیم مینا تنظیم غیر الله دی او کنه دی لاس پورته کوا تنظیم غیر الله دی او کنه دی الله د کتاب نه علاوه د تمامي دنیا کتابونه غیر الله دی او کنه دی الله نه علاوه د تمامي دنیا استادان شیخان افسران بابگان دادگان امیران مولیان غیر الله دی او کنه دی دا د چې زړه نه نویستی زړه کې دی چې د چا مینه وي کتاب الله ور نه نوزی همیشه به قرآن وایي کور کې به دې شرعي پرده نه همیشه به قرآن وایي خو چې کم سړی ستا د مشر نه خلاف شي ته به بیا قرآن پې بندای ته به بیا د قرآن دشمنی کوي ولې زړه کې د غیر الله ناست دی مسلمان زړه نه غیر الله وباسه نو ما خبره کوله لا یمسه الا المطهرون یوه عامه معنه ده قرآن کریم ته به پاک بدن سره کینی جنوب بنوي بے اودسا بنوي ناپاک بنوي خو په ایمان وایا بے اودسې نه او د جنابت نه زیات پلیتی شرک دا او کنه دا نو الله فرمایي لا یمسه الا المطهرون سارے غیر الله کو دل سے نکال دو پولی دنیا مینی د زړه نه وباسا اے د سمریو والا صرف اور صرف د چا مینا واچوا نو ما خبره کولا وختی ما در توی چې هر څوک خپل دین بیانای یهود لګیا دی خپل دین عیسایان خپل دین بل خپل دین بل اے خلقا اسلام او پنور دیننو کی بنیادی فرق صرف اور صرف یو دے وی مغولو کی صرف یو میم دے اسلام پڈیر خوبیو باندے دا نورو دا دینونو ناممتاز دے خوی و خوبی دا سے دا چی پا کربونو خوبیو باندے و چتا دا اے دا سمارایو مسلمان دا خوبی معلوم کن او پا مسلمان کی صرف ام دا خوبی کم دا او دا سونا دیر منزونا دیر گیری دیره درسونه ډیر شیخان ډیر تسپی ډیر خیراتونه ډیر ناتونه ډیر شعرونه ډیر درسونه ډیر الله اکبر د هیڅ شي کمی نشتا مسلمان چې تر اوسه تباه او برباد دی دا یو کمال ته وتلی دی او بنیادی کمال او کمی په مسلمان کې څه شی دی اسلام د نورو دینونو نه ممتاز په څه شي دی په توحید په څه شي
او توحید دی ته نو چې الله یو دی چې په دې خبره پوي وي الله یو دی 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 انځوان وای چې الله لستی انځوان وای چې خدایان شل دی سکان وای چې خدایان شل دی عیسایان وای چې خدایان درې دی یهود وای چې خدایان پنځه ویشت دی هیڅوک هم نه وای ته ورته کافر وای که نه وای جواب راکړه مسلمان تم پخلے باندھے وائی چھ اللہ یو دے من لے دے نہ دے اللہ یو والے دی تو وئی چھ تالا کلا عملی دنیا کی مخت خبر راشی تے فوراً چا سرا و تلے چا نہ پختنا او کی کا قرآن در تو وئی چھ دا ٹک دا نو تا غ سڑی تو وئی چھ ٹک دا او کا قرآن در تو وئی چھ دا سڑی خبر غلط دا نو تب دیتا نہ گوری چھ پلار میں دے کا تر میں دے کا استاز میں دے کا مشر میں دے تب ورتا وے چھ کاکا خبر دے غلط دا نن دے اوکڑا سبا زما مخ ترانش پو ایمان وایا منگ چرتا اللہ سر خبر تللے جواب راکا او چھ استاز در تو وے منڈے وے پلار دے تو وے منڈے وے تالا چھ پلار وے چھ نسوار راوڑا تا یو سیکنڈ پارا رب نہ پختنا کڑے دا چھ نسوار راوڑل جائز دی کڑے دے دا پختنا سگریٹ راوڑل جائز دی جواب خورا کرے کن خدا یا پاک گونگیا نسرہ میں مخالا تعاونو علی البر والتقوی ولا تعاونو علی الاسم والعدوان تا تا قرآن ویلی نی دی چھ دو گناہ پکار کے بچا سر مدد نکے ویلی دی کنی دی ویلی نو چھ تا تا یو سڑے ہو آئی چیالا مالا سگریٹ و نسوار راوڑا دغزے کی نشہ خرچی گی تا یو سیکنڈ سوچ کڑے دے چھے اللہ نہ روا کڑی دی جو توی چھے کہا کہا خپا نشی خپل اور پسی لڑ چرتا دے پلار تا انکار کڑے دے نو پا ایمان ہوا ہے من کی توحید شتا توحید دیتا نوی چھے توحید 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 وحدو وحدو سبا او زنگی کی تبوی چھے مڑ دے اور پس تو وحدہو غلے گئے ما دو وحدہو نقشہ پکار دا دو وحدہو عمل پکار دے خزا در تووی بازار تروانی آو پلانے شیخ راوڑا یو سکند پارا بلا لو لگوا تا پوستے اوکا دا با دی زڑکی یخی چی جائز دے اوکا نا کاغا در تووی چی آو خزی تووی چی ٹک شو او کاغا در تووی چی نا خزی تبووی چی قدار کی نا برنالو لگوا کدر تل سوزے لگی دلی دا کار نشم کول استاز در تاوی تنظیم در تاوی ملگرو در تاوی فلانه کار کو اول با پختن چا نہ کئی اللہ نہ بای کئی عزیزان و بنیادی فرق پا اسلام او پا تمام دینوں کے دادے او دغ توحید پا منگا و تاسو کے ہم ندے پاتے شرے اللہ دے منگو تاسو تا دغ توحید نصیب کی او تاسته دی الله پاک دا आवाज استلم نصیب کی دعا وکي چې یا الله دغه خلکو ته دا आवाज استل نصیب لا شنو پورته کې یا الله کڅو ګونګیان وي خدای ته ولا جبې ورکي خدای کچا کی غیرت نیوي ته ولا غیرت ورکي یا الله کچا کی طاقت نیوي ته ولا طاقت ورکي کچا روټه نی خوړلی پروردګار په وای خوري اوس بدن څوزي کنه او که اوس دنه نوزی تاسو رستو کومه ده څومره زنانه چې دي د شاته کینه نارینه مخته راشي بیا به رستو دا کار کو تقریر همیشه د پار الله سونه په دواړو باندې پړکیږي یو لاس نه پړکا نوزی چې و د مورانه نکی شیطان نو بهر حال ما خبره کولا اے مسلمانا غوڅه خبره کو طول عمر تفریقه طول عمر ڈلی بازی طول عمر تنظیم پرستی طول عمر جگڑے طول عمر یو بل سرا حسد طول عمر یو بل پس خبر اترے طول عمر غیبتنا اے مسلمانا زمنگ استاسو طاقتنا خپل مینس کے استعمالی گی پکار دے چھ زمنگ طاقت دو کفارو خلاف استعمال شی نو قرآن کریم کے رب العالمین اعلان کئی رب العالمین فرمائی مسلمانانو تا پروردگار عالم درس ورکئی ان ولی اللہ الذین
نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. پروردگار عالم پا دربار کی مومن اعلان کی ان ولی اللہ زما مددگار و حمایتی چوک دے زمنگا تر رسید لو والا چوک دے زمنگا دو دعا گانو اوری دلو والا چوک دے زمنگا دو دعا گانو قبل ولو والا چوک دے منگ باندی دو چا حکم من الفرض دی اللہ فرمائی ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب اید سماریو غیرو نوجوانانو لگ دو قرآن کریم پا نکتو باندے غور وکے دا رب العالمین صفات چی اسمانی کتابنو کی راغلی دی 5000 ترسی چمرتا خلقو تا صرف ننانوے معلوم دی تورات انجیل زبور قرآن او صحف اسمانیا طول کتابنو کی در رب العالمین صفات چی ذکر دی تقریباً 5000 دی یو ذات چی 5000 صفات صرف انسان تا معلومی نو آغا بچمرا لوی ربوی وی با او کنا دا آغا دلوی ایت اندازاشتا آغا رب العالمین یو صفت دیزے کی ذکر دے ان ولی اللہ الذی نزل الکتاب اللہ فرمائی زما د مدد کولو والا مومنہ اعلانو کا زما د حمایت کولو والا سوک دے الذی نزل الکتاب صفت ذکر کڑے دے حق ذات چی حق چشے نازل کڑی دی کتاب نازل کڑے دے داڑے رد نکتی خبر دائی انوی چی حق ذات چزمکا آسمانی پیدا کڑی دی دائی انوی چی حق ذات چی منگے پیدا کڑی ہو حق ذات چی جنتنا جہنم انہیں پیدا کڑی دی حق ذات چی انبیائی پیدا کڑی دی غرونا سہراگانی پیدا کڑی دی اللہ فرمائی الذی نزل الکتاب احقا رب زما حمایتی دے احقا لوی اللہ زما ملگرے دے چہاغ چشے نازل کڑے دے زکا چھ خبرہ ٹولا پچشی کے دا مسلمان خبر پا قرآن کے لئے زمان مسلمانان وئی چکا دا صرف دا تلاوت کتاب دے زمان مسلمانان وئی چکا دا صرف روجہ کے دا ختمنو کتاب دے زمان گا باز یاران وئی صرف روجہ کے دا اڑاولو کتاب دے عمل کولو کتاب اے خلقا سی روزے والا خل پی جنے تبلیغیان پی جنے سو کے پی جنے لگ لاس پور تک دو خوش ٹول پی جنے والا پورا مولیانی تبلیغیان سے روزہ کے سو سے پری قرآن یادائی جواب سو سے پری قرآن یادائی نہیں یادائی سمرہ ذرا حدیث ہوئی جواب خورا کھا ایت شیم نکل سمرہ د دنیا علم زد کئی درو روزو کی چیز د کی خو شرمی گی نا تا دی درو روزو دو سی روزے والانا چی درو روزی سو روزو تا کم مسلمان لاد شی بقیدہ پا آغا کی تبدیلی را شی کرانی شی دا آغا پٹکے دا سنت و مطابق شی کنی شی دا لاری پخی طرف زی کنی زی منز کلک کئی کنی کئی بری تو نے خریلی وی کنی وی خریلی عطر پا تخفہ کی بلہ ورکی کنی ورکی مسواک سلائی کنی سلائی سترگی تو رئی کنی تو رئی
سهار وختي منزله پاتشي که نه پاتشي، بل له دعوت ورکوي که نه ورکوي. مسلمانه درې ورځې تیرې دي، ملا صاحب تا تک کاله مدرسه کې تیر دي، او بیا دې څورلس کاله کېږي بل له قرآن خایې. په تا کې تبدیلی رانغله، بغز درکې داسې دی چې بوجیو باندې در سره دی، حسد په بوجیو در سره دی، د غیبتونو کمی نشته، کور کې شرعي پرده نه لرې، بل ملا غوښې ته خورې، د بل ملا سپکه ته وایې، جلسې د قرآن ته بندوي، تنظیم نه د خدای جوړ کړی دی، مشر نه د الٰه جوړ کړی دی. اے مسلمانه، زما اوستا کمزوري نه ده، یاد وساته، ته زما خلاف کوه، زه د خلاف نه کوم، زه د پویاوم صرف، زه د خلاف نه کوم. کنی زما اوستا په ملایه کې ډیر لوی فرق ده. تا ځان وکړو، خولی دې وایستې، بلا ادارو له دې درخواستونه ورکړل، جلسه دې بنده کړه، بنده شوه، زه دې ایثار کړم، او زه در پسې یو شپېلی وهم، که ته د مدرسې نه راووتې زه به ستا زوی وم، خو زه تا سره داسې نه کوم. ته زما جان یې، ته زما جیګر یې، ته زما کم عقل رور یې، ته زما لیونی رور یې، ته زما کته کړی خر یې. چا در باندې کته اچولې ده؟ یې زما، خو کته در باندې بل چا اچولې ده؟ زه ستا د بل په سر نه وژنم، زه ستا بدې نه وایم، زه تا پسې خیرې نه کوم، زه چې په تا تکلیف راشي بیا به هم در سره ولاړ یم. ته چې تر څو پورې د الله وحدانیت بیانوي، ته چې تر څو پورې د الله یووالی بیانوي، ته چې تر څو پورې د یو الله بنده یې، زما رور یې، زما ځان یې، زما ځیګر یې. خو زما دا عوام مه تنګوه، دا زما رونه دي، والله چې لوی کردار دی د اسلام په بیانولو کې د دغو خلکو. نن دلته جلسه ده، امیانو جوړه کړې ده که مولیانو؟ پیسې امیانو ورکړي دي که مولیانو؟ روټۍ امیانو ورکوي که مولیان؟ زه امیانو راغوښتی یم که مولیانو؟ دا جلسې پسې منډې امیانو ووالې که مولیانو؟ جوماتونه امیانو جوړ دي که مولیانو؟ مدرسې امیانو جوړې دي که مولیانو؟ امیانو مدرسو کې تنخواګانې څوک درکوي؟ خدای ته وګوره، امیان مه خرابوه. امیانو ته چې د پویولو والا سړی راځي، ستا رور را روان دی، صرف په تا کته بل چا اچولې ده؟ صاحب، سړی زما یې، کته در باندې بل چا اچولې ده؟ کته ما اچوه، ستا دوه پښې دي، ځان له وګوره، څلور پښې د ځان نه مه جوړوه. بهر حال قرآن کریم وی، ان ولی الله الذی نزل الکتاب. ټولا فلسفه د قرآن کې دا، اے امی، کتالا چا ویلی وی چې خیرتونه کوه رب ملاویږي، دروغې درته ویلي دي. کتالا چا ویلی وی چې پیسې وګټه رب ملاویږي، دوکه کړې یې. کچا در طویلی وی چې صرف منځونه کوه رب ملاویږي، غلط یې در طویلې دا. کچا در طویلی وی چې صرف حج کوه الله راضی کیږي، خطا کړې یې. اے خلقا، دوبی ډېره ښایسته ده که جنت؟ په ایمان وایا، دوبی ته بغیر د ویزې او د پاسپورټه څوک تلی شي؟ نو ته به جنت ته څنګه بغیر د قرآنه لاړ شي؟ ته به رب ته څنګه بغیر د قرآنه لاړ شي؟ مونځ خو یو حکم دی قرآن کې، روژه خو یو حکم دی قرآن کې، حج خو یو حکم دی قرآن کې، زکات خو یو حکم دی قرآن کې. په ایمان وایا، قرآن کې صرف دا پنځه خبرې دي که نورې هم شته؟ الله فرمایي، ان ولی الله الذی نزل الکتاب. خلق اعلان وکې چې زما د مدد کولو والا څوک دی؟ ما سره ملګرتی کولو والا څوک دی؟ زما کارساز او دستگیر څوک دی؟ بیا یې تعریف کوي، هغه ولی، هغه کارساز، هغه رب،
ګوره دا نه وایي چې هغه عرب چې منځونه را لېږلي دي، هغه عرب چې روژه یې را لېږلې ده، هغه عرب چې ذکر یې را لېږلی دی، هغه عرب چې خیرتونه یې را لېږلي دي. ولې خلق به ووایي چې که خیرات ډېره لویه خبره ده؟ خلق به ووایي چې که یوازې مونځ ډېره لویه خبره ده؟ خلق به ووایي که یوازې حج ډېره لویه خبره ده؟ الله فرمایي الذی نزل الکتاب، هغه رب چې څه شی نازل کړی دی. غټه خبره څه شی ده؟ قرآن. تا یاد کړی دی؟ تا زده کړی دی؟ مسلمانه جواب راکه، جواب راکه. دلته تجارت ته ضرورت پیښ شي. یاره جی، یوه نوي کمپنی راوتلې ده، راشه پکې شمولیت وکړه. یاره ودرېږه، زه لږ علماو نه پوښتنه کوم. نو مولا نه پوښتنه وکړي که د تخیې وي که بدې وي، الله دې رحم وکړي. یاره جی، دا پلان کې کار ودرېږه. مولا نه پوښتنه کوم، څو کاله ژوند دی؟ شپېته یا اویا؟ مولا نه پوښتنه کوي. قبر کې څومره ژوند دی؟ الکه سل کاله دی، دوه سوه کاله دی. او قیامت په ورځ داسې واولس ژوند دی؟ د آخرت ژوند څومره دی؟ چې هلته تا له ضرورت پیښ شي چا نه پوښتنه کوي. قبر کې به دې څوک ساتي؟ زه خلکو سره کله کله ټوکې کوم چې ځان سره یو یو مولا وژنې، قبر کې ځان سره ښخوې، نقد در سره ښه دی، لار کې به دې پوښتنه کوي. نکیر و منکر چې راشي چې د ته یې چې مر ربوکا، ته به دته چې مولا صاحب پاڅه، خدای دې لوټي لوټي کا، نکیر راغلی دی. دنیا کې خو مولا نه پوښتنه کوي، قبر کې به څه کوي؟ مسلمانه قرآن زده کا. څه شی وکړه؟ د قرآن خودونکو ته پیسې ورکولو باندې جنت، جماعتونو آبادولو باندې جنت، خیراتونو ورکولو باندې یوازې جنت، حجونو باندې یوازې جنت، مدرسو چلولو باندې یوازې جنت. دا قرآن به حاصلې، عمل به پې کوي، بیا به جنت ملاویږي. وعده وکړه، دا قرآن به حاصلو که نه به حاصلو؟ انشاء الله. خو ډېر تکړه هو، یو زړی و هغه به تو به مې دي خدای، هغه به بیا اودس لمونځ کولو. چا ورته چې خدای دې غر کا اودس ورته کوي که همداسې لمونځ کوي؟ مونځ کوه که نه. هغه ورته چې وروره، زه د مانځه شین ټپو یم، خو اودس خبرې به نه کوي. د انشاءالله شنه ټپوګان یې. بهر حال زما رب العالمین مسلمانانو ته اهمیت خایي، الذی نزل الکتاب، مخکې وایي وهو یتول الصالحین، تمامو د نیکانو ولایت تو همدردی او ملګرتیا څوکي. الله حاصل کا، مولا ما حاصل وا. څوک حاصل کا؟ الله. وهو يتول الصالحين، شیخ لا يتول الصالحين، مولا لا يتول الصالحين، پیر صاحب لا يتول الصالحين، الله يتول الصالحين. د تمامو نیکانو ملګرتیا همدردی خیرخواهی کولو والا څوک دی؟ دا حاصل کا. خدای ته وګوره، دا وپېژنا. ته ما لېږلې وې مدرسې ته چې الله وپېژنه، تا ملا وپېژند. تا ته ما ووي چې رب سره یاري جوړه کړه، تا ملا سره یاري جوړه کړه. تا خو مور پلار لېږلې وې چې چا سره عشق وکړه، او ته راغلې راغلې یو تنظیم باندې مین شوې چې هغه سره څوک جوړ وي ته ورسره جوړې، او چې هغه سره څوک قرآني ته ورسره ورانی. ګلونو خپه نه شي، دې ته شرک وایي. موږ به د چا د پاره دوستي کوو؟ لږ په زور وایه چې مولیانې واوري. چا د پاره به دوستي کوو؟ د چا د پاره به دشمني کوو؟ ستاسو د کلي مولیان الله مني که نه مني؟ وایه مني که نه مني؟ په زور وایه مني که نه مني؟ نو زموږ وروڼه دي، موږ ورسره ملګرتیا. ولې چې الله مني، موږ دوستي د چا د پاره کوو؟ الله د پاره. او دوی ما سره دشمنی ولی کوي؟ د چا د پاره کوي؟
دوی ما سره دشمنی د چا د پاره کوي؟ نو په ایمان دا غیر الله نه ده. جواب راکې کنه یار، پوی به کې الکه پوی به کې څوک څوک به پوی کې لاسونه پورته. زمونږ ورونه دي په یول غواړي یاره، ډېر کم خیر خوایان ډېر کم خیر ټول وایه چې پویوي. مخکې الله جل جلاله نورا خبره سپینئ، الله فرمای والذین تدعون من دونه لا یستطیعون نصرکم ولا انفسهم ینصرون. الله فرمای والذین تدعون من دونه، اغا کسان چې تاسو ربنا بغیر را بلئ، ربنا بغیر بابا را بلی پلنیا بابا را ورسے گا. پخوا با زمنگا علاقو کی شرک کی دا بابا گانو سر مڑو سر با شرک کی دا کنا با کی دا منگ با خلقو تاوی کاکا سیب چنشی کولے. وہ سم دا قسی وایو لسونا پور تا کہ کاکا سیب چا کولے شی، پیر بابای کولے شی، پندو بابای کولے شی، بل بابای کولے شی، د ژوندی باباګان شیخانې کولی شي. ولې دا زمونږ بعضې یارانو مړی خو پرې خول اوس ژوندو ته په سجده شو. خلق ژوندی رب ومنه، ژوندی مولیانه څوک به منو؟ الله فرمای الذین تدعون من دونی، آغا کسان چې تاسو د الله جل جلاله نه بغیر منه، لا یستطیعون نصرکم، هغوی ستاسو سر مدد کولے. اللہ فرمائی ولا انفسهم ینصرون، هغوی خپل ځان سره هم مدد کولے. مسلمانا غوڅه خبره دلکم، بیان کول می مقصود نه دے، فریاد می مقصود دے. اے قوما قبرونو نرا پاسے دے جوندیو تمکے نے، مڑو نرا پاسے دے جوندو سرا مینا مکوے. اللہ نا بغیر جوندی سرا مینا ہم شرک دے، مڑ سرا مینا ہم شرک دے. اللہ نا بغیر د مڑی منل ہم شرک دے، د جوندو منل ہم شرک دے. اے مسلمانا تپ قرآن کریم کے مانز کے دو قرآن یو آیت طول ورزوائے بار بار وائے، وهم عن صلاتهم ساهون. قرآن کریم وائی باز خلق دخپلو منزونو نغافل دی، تا مانز کے طول ورزوائے ایاک نعبدو و ایاک نستعین. الہ العالمین ہم صرف تو تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگتے رہیں گے. ایاک نعبد مانی باندھ جان پوئے کا، ربا منگ بس صرف اور صرف دچا عبادت کو. عبادت پی جانی وہ برا کا لگ، عبادت پی جانی چوک، عبادت پی جانے لگ لاس پور تکا خدای راستی کې پیژنې اسم له سونه پورته کړ. داسې خو ډېرو چنده خو پخې پورته کړې وي چې اسونو نالونه وهل، چنده خو پخې پورته کړې چې موږ تم نالونه ووهې. عبادت ویلی شي خبرې منلو ته. موږ به خبره د چا منو؟ دا وړه خبره نه ده. ته به وایې چې زه خو د پلارم منم، نہ زه خود مورم منم، نہ منگ د مور پلار د استاد شیخ منگ د چا منو؟ منگ تا اللہ دا سی ویلی دی چی مور پلار دل خبر او کی زما سر بے وتا لی، کما در تاوی چی دا خبر ٹک کڑی دا وی مننو تب ای مانی، کما در تاوی چی پلار مور دی دا خبر غلط کڑی دا مای مننو تب ای. نو چی منگ منو د چا منو؟ اللہ منگ تویلی دی چی دا استاز دا پیر دا مشر خبر تا وک کی دا، که خبر زما دا قانون مطابق وا پا غا خبر در نظر نخپا کی دم وی منا، او که پا خبر در نظر خپا کی دم بیا بھائی
لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق مولیانو تا ہوا ہے او تے چتالے چوک ٹیلی پونو کی چدا بیان بند کا بیلغونی قرآن سر تعالی چہرا دا مفتی سیب چراشی دا پدی سمارایو کی قرآن ہوئی کٹا پی ہوئی من ٹپے ہوئی کہ قرآن مو ویل خی خبر مو کے کہ خراب مو کے دی علماء نہ منگوئی چورن مو دی کدام دشمنان دی اے مال ارا جبر ازی زتا پس بدم ویلشم زاغ مولانے مچت سترگ سرے کے وزبم جو سبحان اللہ نا زڑگیا زدا زما وطن دے دا زما قوم دے دا خلق سر زما ناس تا پاس تا دا دے خلق سر ما ذاتی تعلقات تی زبا پشپے مرازم پورز بمرازم ستا بے وسترگ خاندی بل بدی جاڑی زبرازم او کت مسلمان وے رب دی من لئی ما تا بمرازے او طالب زو استقبال کوں تک زما استقبال نہ کہے تب دے چا غلام وے زد چا غلام نو عزیزانو ایاک نعبد و ایاک نستعین صرف د چا عبادت بکو مسلمان آخری خبر کوم بیان کزو ډیر موګد کم خود مقصد خبری صرف یو څو مقصد خبری صرف اور صرف دادی چې پروردگار عالم ننا څور لسنیم سوا کال مخ کی یو پیغمبر راولے گلو دا هغه نوم څو کمراٹ کی اسڑی نہ چا پختنو کا چھ زمنگ دے پیغمبر سا نام دا اگو تی چھ خپا کی گا ما تل نخکتا زچوک نہ پی جانے زمنگ دے پیغمبر سا نام دا پزور ہوایا چھ نام دا نارے نہ سڑی پزور ہوایا چھ نام دا محمد الرسول اللہ زنانا دی خیر دے آواز اگو سطر دے زنانا بہت تیزی خبری نکی پیغمبر علیہ الصلات والسلام اللہ راولے گلو پہا غبان دے اللہ چا شہر آولے گل چا شہر آولے گلو بل کتاب شتا پیغمبر علیہ الصلات والسلام چو کالا جوندے ہو دریش کالا دا نبوت تے دریش پہ تا کالا طول عمر دے دریش کالا دا نبوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیر کرل چا شو وفات شو منگتا چشے پاتے شو قرآن پا دی قرآن صحابہ کرام اللہو بخل کوئی نبخل لار صحابہ کرام تا چشی سر و خود لیشوا قرآن و سنت سر سنت دقد قرآن عملی سورت تے نو پا ایمان و آیا دی قرآن نبغیر کتا تا یو سڑے وئی چھتا پا بلس جنت تا زیدہ غلط در تا وئی کنو آئی بغیر دا شنختی کارڈا پا خپل پاکستان کی سفر کولے شے تا پا بغیر دا قرآن تر جنت پورے و جہنم پورے سفر چنگا ہوکی یو شنختی کارڈ نا بغیر پا خپل پاکستان کی سفر نشے کوئے بغیر دا قرآن با تا دی دنیا نا حقی دنیا تا سفر ہوکی ستا پلار دا قرآن حاصل کرو نکدے حاصل کرو غور نکدے حاصل کرو تا حاصل کرو دے دا بچوک حاصل ہے مولا جواب راکا کر دا بچوک حاصل ہے مولا بے حاصل ہے دو مولا خدا حال دے چی ورطا دزمکی خدے ہوئی چی دا سے اوکا نو دے نو پا کلی و نو پا قوم پوئی گی چی دا سڑے زما دا قوم دے زما دا کلی دے مسلمان دے اللہ سر دوستی دا بمنگتا سو حاصل ہو کا نبا حاصل ہو عزیزانو قرآن مجھے حاصل کرے نی نہ قبر کی کمیابیشتا قرآن مجھے حاصل کرے نی نہ پاخرت کی کمیابیشتا اے مسلمان طول خاندان بتر قبر پورے در سرائی مال و دولت بتر قبر پورے در سرائی خکل دی چھ خورو کی کیگ دی یو شاعر وئی دبا کے قبر میں سب چل دیئے نہ دعا نہ سلام دبا کے قبر میں سب چل دیئے نہ دعا نہ سلام ذرا سی دیر میں کیا ہو گیا زمانے کو کلدی چھ خاورو کی کیگ دی بیا بہرانو کران پاتے وے کچری دے دا قرآن کریم حاصل کڑے وی نو بیا وا وا
کچری قرآن دے حاصل کڑے نوی نو بیا تبائے قرآن حاصل اول دیتا نا وی چھ کم سڑے دا اللہ دین منی او تا او ستا مشر سرے نلگی تا غطا بیدتی وائے چھے وطا وائے سرور عباد والا آغا خلق دی دا ما تا چھ دا گیر چا پیر ناستی دا بیدتیان دی تاسو بیدتیان ہے پا ایمان ہویا تاسو اللہ یو منے کن منے تاسو دریم جمع چلویختی کلیز بدعات منے تاسو اللہ سر شریک پیدا کوئے زمنگ دا ورون چی دا نور خلق پہ کتا چاولی دا داوی چی دا بدعتیان دا مکو رو رخ پلو خلق پس خبر مکو دا آغا خلق دی چی ستا کٹ تا با پخا دا غا خلق ورکی تا چی مرش سماریا تا تا با دا کٹ تا پخا وگا چوک در کئی دا سماریا والا خلق تا تا سوابے نا چوک رازی تا تا کوات نا چوک رازی تا تا پیخور نا چوک رازی تالا چی دا سوابے و دا لاہور نا خلق را رسی پا تا بے خوری اڑاولی وی مینا دا دا سماریا خلق زما استارو نوی زو تا چی بیماران شو کٹ با داخلی گاڑے با دارا کئی جنازہ با مدا خلق پڑاوئی جوڑ و ساتے چشے ہوکے جوڑ و ساتے مولیانو تا قرآن و خائے مولیانو تا ہوائے چھ تش قرآن وائے ما وائے منے نن نباد بخپلو مولیانو باندے قرآن منو کنب منو لاس پورتا کی کتشی پیسے باور کورلہ سنن پورتا کستا واک دے جنے پورتا کئی ٹولی پورتا کا مولیان با پویاو کنا او کدا مولیان نپوی دل دزمک دا خدایانو عبادت کولو بیا باور سر بیکاٹ کو کنب بیکو چھ خدای نمانی بیا با بیکاٹ کو خوم رانا زمان گرون دیدا با پوی نوی عزیزانو دا قرآن و دا سنت مطابق و دون برابر کے اخپل ما بین کی جوڑ برابر کے دشمنیان ختم کے خود مولیانو پا وجنا چھ مولا در کے رو غو کی و سبا دے درب بے و بل وجلی دے شاید سنگیرانی کو دا سی خلقو باندے مکہ خبر پوی گے زما مقصد دا خبر دا دے چھ مسلمانا دشمنے ختم کے پا دشمنیوں کی خیر نشتا او یو بل پسی درخواستوں نہ مور کوئے منگ تاسو یو کلے یو قومیو اتفاق و اتحاد بساتو کا نہ بساتو بس زمانن صرف دا فریاد وہ چھ دے قرآن تاو گو رہے منگ تاسو بدا اللہ پا توحید ملگرتیا لرو کا نہ بلرو زما بکلک مرگتیا پا دا اللہ توحید کی کوئے کنے لاسو نہ پورتا کے دے قرآن دا پارا با یو ہو کا نہ بہو یو صحیح نو زما مقصد دا خبر دا دے عزیزانو چھ منگ طول عمر دا چغے والے منگ طول عمر توحید توحید وکا خوراشو جماعت کی کینو بیا جماعت نلاڑشو منگ چرتا دا تبلیغیانو پشانتا لکا پسیروزی چھ عمل کئی منگ پا قرآن دا سے عمل نن نباد با عمل کہو کا نبکو یاد و ساتا اے مسلمانام پو رز دا قیامت بتانا دا رب العالمین دا کتاب پخت نکی گی جناب محمد مصطفی احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم با پو رز دا قیامت دا رب العالمین پا دربار کی گیل کئی استغاثب کئی وی باوا وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا الہ العالمین میری اس قوم نے میرے قرآن کریم کو پس پشت ڈال دیا تھا اے دس مارو مسلمانا پا ایمان وایا جناب محمد مصطفی احمد مجتبی با پورز دا قیامت رشتیا وائی کا دروغ بوائی الیازو باللہ رشتیا بوائی کنا رشتیا بوائی او کنا نو آغا با پورز دا قیامت اعلان کی یا ربی ان قوم اتخذو هذا القرآن مهجورا الہ العالمین
زما دا قوم دا قران کریم شات غرزول نو دا رسول الله خبره ټیک دا او کا غلطا نو منتا سو قران پر خه دی او کنا زمنتا سو پلارو نک مولا تس پر لے غور نک مولا تس پر لے اگی نمخ کی خلق مولا تس پر لے ما اوتاهم مولا تس پر لے نن نباد دغا قرآن کریم یاد کے واللہ چی قرآن در سر نہیں او دو قرآن تعلیمات در سر نہیں پولیس رات باندی پورکے دلے دا یاد و ساتا خلق سوئی یر پلن کی قرآن یاد کو لس کسان بجنت تبوزی ما تا خون دا روایتو خواه مولا سیب ستا دی پا اللہ باندی قسمی ما تا او خواه ما تدا سے روایت و خایا چچا قرآن یاد کو دے بلس کسان جنت تبوزی ما خو حقا حدیث اوری دلی دی چاگا دا یو بلد پار تفسیر دے حدیث وی من قرأ القرآن و عمل بی ما فی چاچ قرآن ووی او عمل پی اوکو عمل کل پی کولیشی چی معنی ازدا کی عمل کی گی که بی معنی عمل کی گی مولاز امیانو صاحبانو ما سره نقد جنت نشته چې درې کړم د مولیان په تاسو نور ګران دي او زه دته ډېر نه یم ګران د دې وجه دا ده چې هغه نقد جنت درکوي داسې جنت میلاویږي او داسې میلاویږي چا به ګرنټي ته اخیستلې چې میلاویږي او که نه چې یو ځل د خاورو کې کیږدي بیا خو څوک واپس راځي نه چې درته ووایي چې هلکه اول پلاني مولانه ځان ساته خدای رستی چې دوکای راسره کړی جنتونه داسې آسان دي نه چې ریجې آسانه وي د منجا زمنو به خوړلې وي زه نقد جنتونه چاله نشم ورکولی ورکولو والا څوک دی زه یو وړوکی مثال درکوم د پاکستان یو قانون دی د قانون کتاب دی هغې ته تعزیرات پاکستان وایي په هغې کې یوه دفعه ده لکه زمون قرآن کې آیاتونه دي د عزت د وجې نه د قرآن دفاتو ته موږ آیاتونه وایو خو د قانون دفاتو ته موږ دفې وایو د آیت په شان ته یوه دفعه ده هغې کې راغلي دي چې 302 وکې پانسی کېږي به 302 خو پیژنې مرګ وکې پانسی کېږي اوس یو سړي داغه دفع یاده کړه داسې وګڼه آیت یاد کړه تسپې راواغستې 302 کې پانسی کېږي به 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 په دې ثواب ملوي څه فایده پې حاصلېږي لږه خو ښه لږه خو نه څنګه چې سړی د طرفو ډس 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 ودي ویشته بیا دې تسپې راواغست 302 سره 550 کیږي 302 سره 550 کیږي پولیس در پسې راغی وی نیوي نو چې نیولې ته ورته شي ما ته د فی یاد دي ما ته ټول قانون یاد دي 302 چې وکي 550 کیږي به 302 ادي پریدي الکه خو یاد دې ده کنه پریدي دي ګوګشتو پریدي بدل چې عمل دې پکړې تا یا تونا یاد کړی وی ګلونا ټول ورځ وای سبحان الله وبحمدی سبحان الله وبحمدی سبحان الله اللهم صل اللهم صل اللهم صل لا اله الا الله لا اله الا الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله دا تا چا وی چې په دې باندې څه دنیا ورانی هیڅ دنیا په دورانی دنیا به په هلا ورانیږي چې عمل پہ کوي مسلمان رب تا او ګورا عمل وکا چې شی وکا او دا عمل د پاره د معنی معلومول ضروری دی دې کاغذ کې ما تعالی چټی لیکلې ده بل فرض او تعالی ما چټی راولې غلا هغه کې مولی کلو صدا سے وکا دا سے وکا دا سے وکا دا سے وکا تا راواغسته او پړاو دې کاو په معنی نه پوهېږي تا هغسې کولی شي چې ونه کې نو زما خبره دې ومنله هغه چې کم ضرر نه ما بچ کولی دې کې مې لیکلي وو چې هلکه دا کمې کوټې کې اوسېږي دې کوټې کې اور لګي اوزه نو چې تا پړاو کړه او پرې پوهې نه شوې او کوټې نه ونه وتې نو دې اور نه بچ کېږي نه بچ کېږي ضرر نه بچ نه شوې که نه د قصیدا قران الله را لګلې دې کې الله ضرورونه خود لې دي دا کارونه کې ګوره پلان کې تندر در باندې را پریوزي دا ونه کې جهنم کې سوځي دا ونه کې ګوره دا سه بکېږي دا وکدا شی بدر ته ملاو شي تا په دیر شو او یاو کالو کې ځان ته خبر نه ک مسلمان څه فایده ملاویږي نه ملاویږي یاد و ساتا زما دا غوڅه خبره یاد ساتا تالا چی چوک جنتونا در کئی نقد تالا خلق وی چی پا سبحان اللہ باندی دمرا ونا لکی گی چی یو ترکے اس
سل ملا مزلو کی ور باندے او آغا سورے نلنڈی گی کستا دا خیالوی چھے بے معنی سبحان اللہ بے توجہ سبحان اللہ بے عملا سبحان اللہ باندی دمرز مکہ ملاوی گی نو داستا بھول دے بھول یاد و ساتا اللہ جل جلالہ تا در سولو والا کتاب چشے دے دا قرآن بزدکو او گورا دا قرآن پا دعوت کی زدیر تنہایم خلقو دا قرآن سر شریکان جڑ کری دی قرآن دا تفسیرون محتاج گرزا والے دے قرآن دا علماء و دا خبر و محتاج گرزا والے تو اور تایتو ہے دے باتی چپلنکی شیخ صاحب خدا لی کلی دی قرآن دا چا کتاب دے دا با پٹولو کتابونو اچھت گرنو کا نبے گرنو نن نپس با پی عمل کو کا نبے پی کو معنیز دا کولو سر با پی عمل کو کا نبے پی کو اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید یا اللہ دا سمر خلق چرا غلی دی قدمونے نے کہتا لکی واچھوے یا اللہ سمارا یو قوم والا تا قرآن و سنت نصیب کا یا اللہ دا مولیانو دا ملکانانو دا افسارانو دا مخلوق تا محتاجیو نے اوساتا یا اللہ لوی وارے دا قرآن و دا سنت زدکہ ان کی جوڑ کا یا اللہ چی سمر مردگانی شوی دی دا غوی مغفرت نصیب کا یا اللہ زمنگ کم ورون چی وفات تی دا غوی گناہون معاف کا مغفرت نصیب کا یا اللہ چی سوک قیدیان دی دا قید و بند اخلاص کا یا اللہ کچوک غریبانان دی دا حلال و کار روان کا یا اللہ کچوک مسافر دی پڑک و منگل و اخپل وطن تراولا یا اللہ دا سمارا والا دیر خلق و باہر ملکون کی دی رب العالمین آتا غوی پڑک و منگل و اخپل وطن تراولا یا اللہ پا دروک و وطن دا حلال و کار روان کا یا اللہ کم چی علماء دی و چا غلط پا اکڑی دی دو تا ہدایتو کا یا اللہ دو دوی دوستی و دشمنی دا خپل امیر دا پارا دا ربا دو دوی دوستی و دشمنی دا اللہ دا پارا و گردوا یا اللہ دو دوی دوستی و دشمنی ستا دا پارا و گردوا یا اللہ کم قرآن چی دوی وی دا قرآن باندی دوی تا عمل نصیب کا یا اللہ من طول مسلمانان و تشرعی پر دے باندی عمل نصیب کا کم و خلق چی زمان دا درسونو دا بندول و کوشش کرے ہو دا اللہ دا کلام دا بندول و کوشش کرے ہو ربا دیر عظیم گناہ کرے دا وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ کے راغلی دی یا اللہ دا سے خلقو پس خنوز نجائز کی گی یا اللہ دا سے خلقو سرخ و ناستا پاستا حرامی گی یا اللہ تے معاف کا یا اللہ تے معاف کا یا اللہ تے ایندہ دا پارا دا سے ناکارا سچون نوساتا یا اللہ کم خارجی قوتونا چے زمن پا مینس کے افراد و تفرید دشمنی جڑے وی ربا حقو تا ہدایتو کا چھ سوک دا اغیارو او دا غیر اللہ غلامی کوی او دا خپل قوم دشمنی کوی ہدایت و تاو کا یا اللہ سماری قوم کے دو ابو کمی دے ربا از مکن ورطا و برا و باسا یا اللہ برن برن نو وروا یا اللہ مشران جوندی لرا یا اللہ بدے پا دستے بدلے کا یا اللہ دا چاو دننی نکمل و دل و لور کا بیان کٹ کوم عمل گرو بر بیان کٹ کوم اور اس دوبارہ بیا لگو ما انشاءاللہ خلق سر ملاقات کی غب بیا لائیو چلو انشاءاللہ زریاو گردوا دا کور دا پارے دا برکت زریاو گردوا یا اللہ چنن سمر سوک ستڑی شیوی دی یا اللہ دا سالور پینزو رزے مند ترڑی والی دی دا بیان دا خلاص اولو او کوشش دا دے قرآن دا درس دا مناقب کی دو کڑے دے طولو لاجرون ورکا وہ دلیل پروردگار عالم ډیر خوشالیاں ورکا مخالفین مولیان تر به ہدایت کا ربا زمن غرون دی تے پرشتیا اور رے باندھ پوی کا یا اللہ دا قوم تا عزتن نصیب کا یا اللہ دا قوم تا عزتن نصیب کا یا اللہ دا غیرتی قوم دے ربا مولیان یہ ناکار تو یہی یا اللہ دشمنے تے ودروی یا اللہ مولیان پوی کا یا اللہ عوام پوی کا یا اللہ دا زمن گرون دی ربا من سر دو دوی روری قائم او دائم او ساتا یا اللہ من طول تا پا قرآن و سنت عمل نصیب کا کم افسران چھ چا غلط کو اکڑی دی الہ العالمین اغا افسران و معاف کا یا اللہ کم افسران چستا دی کتاب دا بندولو کوشش کرے دی اغوی تا ہم ربا معافی ہو کا
یا اللہ زمنگ ملک خدا داد پاکستان کی امن راولا، یا اللہ زمنگ ملک امن راولا، یا اللہ زمنگ ملک تا باہر ملکونا دا کفارو چی چمر سازشون جڑوی دا سازشون خاورو کے ملاو کا، یا اللہ زمنگ ملک تا صحیح حکمرانان نصیب کا، یا اللہ دا قرآن و دا سنت قانون راولا، یا اللہ مجاہدین تا ہم ہدایتو کا، مبلغین تا ہم ہدایتو کا، علماء تا ہم ہدایتو کا، تنظیموں والا تا ہم نے غنا رخایا، یا اللہ ہر تنظیم والا مذہبی سیاسی تنظیموں والا زمنگ نوجوانان غلط استعمال ای ربا و تا ہدایتو کا، زمنگ نوجوانان دا غلط استعمال نہ اساتا، زمنگ علماء دا غلط استعمال نہ اساتا، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب